دا زړی خبری یاد وی. اس پدی کې بعض خلق د چا ذهن کې یو خبر واچي چې یرا دا غلطی ده دا غلطی ده. من به هغې باره کې ذهن کې دا خبره ږدو چې غلطی د انسان په مقدر کې ده. زم کمزور ہے تو ہم کمزور ہے. غلطی آشیوی وی یا نوی شیوی خو منگ با بیام دا اقرار کہو چھے آو زمن غلطی با ضرور ہوئی. بلکہ زمن دا امیر مرکزیہ دا طرفنا یو خط راغلو پاگا خط کی سوسول و ضوابط ذکر شو. باقی کی منگ تدالی کلی شو چھ تاسو با کسوک تاسو پسی کنزل کئی دا مسلمان جامع کی سوک در پسی خبری کئی حت کامیز الفاظ استعمالی سوک ستاسو حت تک کئی دا ملگرو حت تک کئی نو تاسو باقی لے جواب نور کوئی. ما دا آغا خط اقتباسات را جمع کرل و ملگرو تمی موقع پا موقع باندی با قیدہ بیان کرل چه منگ با دا چاہا پسی نزو. منگ لاللہ مقصد را کرده نو آیا منگ با خپل مقصد پا مخ کی بوزو که منگ با پدی که جنگو نا جگڑی کهو. ما تا ملگری وی چٹول اشبا یو گروپ دے کسان دا گرزی یو زمانگ اشتہارات شلئی ما وردوی ما اشلئی دے کنا اشتہار چی چاپ شوئے دے دا قوم پا پیسو چاپ شوئے دے چا دا خبلی کمائے نا روپے بچ کردے دا غیور کردے دا چا تانیز بچ کردے دے غیور کردے دے چا لس روپے بچ کردے دے غیور کردے دے او پا دا غی اشتہار کے دالی کلی دی چه ده ختم نبوت پا موضوع بانده با طول قوم تا یو آگاهی مهم مطابق ده ختم نبوت عقیده بیانی گی او دا سو کش لینو زمان نقصان خونه شو. دا اشتهار خو یو فارمیلیٹی پورا کول لی اگر چنن پا ده ڈسٹک کیو کر زینو بچی بچی تا آواز خورا سیده لی دیار چاہتا علم ده چه پا دس اکتوبر ده اتوار پورز بانده شمسی روڈ مرکزی ادگاہ کے ختم نبوت اجتماع دا تیرا پیرم تاسو قتلے وا چھ پیدگاہ کے خوچی یو سڑے با پخپل زائے ناس تو اگر یو ظل ادرے دنو بیا دکی ناس تو موقع باغتا نمیلاوی دا تم رضائے بنو چھے او بیا ناس تو خود ادگاہ نا بہر پروڈونو باندیم دا گاڑو تیرے دو زائے نو دا پیادہ بندہ دا تیرے دو زائے نو منگا بہر تقریباً غالباً منگا دس اٹھ دا منگا سکرینو نلے گولیو چی دیدگا دیو سر نم تربل سر پوری چی کم دے با استناسوی نو باغ سر کی با دی سوک نا پی جندو چی سوک ناس دے نچا دا پورا سٹیج خکاری دو منگ پی دیدگا کے دن نم دو دری سکرین لے گولیو بہرم لے گولیو سکال لغن دے سلسلہ ماتا بدل اخکاری چی اگر چی دو شورا پا اجلاس کے ما ملگرو تا دا اموی چی منگا دا اجتماع بہارو باسو ما تا ملگرو وی معاشی طور لگ مستحکم نیو نو سکال و سبرو کو دکا چی بہار بڑی رلوی خرچا رازی ما ورطوی میں زبل کالنو بیادا سی کو یو میدان یو زیب نیسو اگی کے با تبلیغی حضرات مون سر دیر ملگری دی پہ چل پوئے دی اگی کہ واشرومونو انتظام دو وہ انتظام دا ہر سبکو و سکال بے انشاءاللہ تعالی پہ دا غزور زی باندے خپل فرض ادائیگی وکو آئندہ دی اللہ طول لجوند را کینو انشاءاللہ ترتیب پہ بیالک وندے بدلو چہ دخل کو دناس دی زیم بھی فی الحال خوزا اکثر جلسو کے پرون دا مایارو کما اجتماع چوا دا انسانانو سمندر کپا گدر کے اجتماع و دا انسانانو سمندر کپا مردان خاص کے و دنیا مخلوق راجمہ کپا
تخبائے کے وا فضل آباد کے دنیا مخلوق راجم ہو کپدے خلیل پلازا کے وہ پرون جلسہ نو اندازہ وہ لگے دا موبائل دکاندار نہ چی یو گھنٹہ دکان بندی گی اگر پدے باندھے مرگ گئی گران کار بھی اگر وہی پدے یو گھنٹہ کے زما سمر دکانداری خرابی گی تاسم پدے پوئے گئے زم پہ پوئے گم زکا زم مزدوری سے کاروبار کو زم کو ہم تاسو ام کوے مفتخو نخرو اغا دکاندارانو دا سہرنا تر دول صبح جو پورے خپل مارکیٹونا پا اڈا کے مکمل بن کرو صدور دا غی ناس تو پاخر کے غی او اعلان دیر جیباو کا غیدہ ہوئے چی دا اتوار پا رز پا 10 اکتوبر باندے مرکزی ادگاہ چی کما اجتماع دا پا دا غرز بزمون پا دے مارکیٹونو کی صدران و اعلان اکڑو یو مارکیٹ کی دے یو دکان کو لاولو اجازت بنی منگ با جلوس شکل کے ٹول اجتماع گاتا درسو ما بے محنت دا ملگر و رنگ روڑی میرواز کی کما اجتماع وانو حد خوزول وغی کپ کورخ کے وا کپ کورخ کے نندا کما بت آباد کے وا دما بت آباد اجتماع داسی چار چا پیرا پدے علاقوں منگ اگر زیدو کاٹلنگ جمال گڑے رستم اجتماع چون داغی یو حدو بلکہ دائی سکے ابل رس پسوات کی اجتماع گانی وی لکنور زلو عالم وی چمونگ درزو دیر کی اجتماع وا قسم دے دی دیر اغا خلقوی دمر دمر گاڑی بدر ولو شپی 2:00 بجے غالباً یو لسنی میزا فارغ شم بیان نا سوات کی منگ دے درم زین چے فارغی دون یو لسنی می بجے وی دے شپی ما پا خیال 2 بجے وی کہ دونی می منکور تا ورسی دو لس امیلو پوری خو صرف اغی جلوس رائستے ہو سوات والو بیاد آغی کزا حد تاسو تنشم بیانو رہے چیز من کو پخپلو کپڑو یریدو چی بس کپڑی رانا شلو لی یقینا پاگی کے سمر خلق خوک شوے دے پاگی استقبال کے سمر یو عجیبت آغی انداز و زمور تہرانو ما خاندل اگر بیگا ما یارو کم حد کو ما آغی کم خاندل گدر والو تمہیں خاندل ما ورتوی میں کتاسو خلق مینے ساتے نو دا مینہ بلد پا وجہ ندا دا دی مینہ وجہ صرف محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او ماغ خلق تاوئے چکتاسو دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی یو غلام سرا یا دو غلامانو سرا یا لسو غلامانو سرا دمر محبت ساتے نو چستاسو با امام الانبیاء سرا سن محبتی من غزم من طول پا عمل خوزان نشو بخلے ما خو دیر زلطا استدا عرض اکڑو چی سوار نسنیم 100 کال بعد دا امام الانبیاء بعد پا دی وقت کی سمر صدی بدلی شوی منگ آگا عمل خو نشو جوڑو لے چی بکم عمل و صحابہ کرامو کولو منگ آگا ہی اتم نشو جوڑو لے ما تا استمخ کی مارس کڑو چی یو سڑے روایت بیانی او اغداوی چی یدی بین یدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زما لاس دا خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم دا دوارو لاسونو پا میانس کیو دا بسن خوش قسمت سڑی او زاو تب آغاز رسنگ برابری گو چی اغا لاس ملاوی او دا اغا دا لاسونو دوارو پا میانس کی اغاوی زما دا لاس دا محمد الرسول اللہ دا دوارو لاسونو پا میانس کی ہو اغا سر بزاو تس برابر والی راول البتا دا اغا نقش قدم من دا پارشتا اغا سن قدم خیو اغا سن محبت ساتلے و پیغمبر سر آغا سن محبت بساتو دا اغا خلقو زندگی ما دا جابر رضی اللہ عنہ روایت امام بخاری 100 طرقو باندی ذکر کرے دے یا روایت امام بخاری پخپل دا حضرت جابر نا پخپلم
تپوس امام بخاری دا حضرت جابر نا خپل روایت چدن وغیم ذکر کرده دا پسند متصل سرا حضرت جابر وی ما نبی علیہ الصلات والسلام تا دا خندق پا موقع بانده وی چه دا اللہ رسول تا زودی رو گیشی وی رو ٹیم ندا خوڑلی دا خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم دا دوار جہان و سردار و خدلو کی دا سی حالتو چه دا مخ نے پتا لگی دا چه دا سور وزی رو ٹیم ندا خوڑلی او بیادی راجی با خبر چه دی خندق پا موقع بانده طول صحابه کرام کند کئی کودالی ورسر دی داغ زمانی بیلچه ورسر دی باغ زمانه که غیده شورو کرده دا لوی خندق جوڑهی چه کافران دا خندق کراس نکی دا مدینی پر یاست رانش پا دا وقتی دا پیغمبر دا شان او دا پیغمبر عجیب عجیب معجزه ظاهری شوی چه دا دوارو جهان و سردار پا خندق کی او گٹ راغه سنگه چه منگا تاسو بورنگ کو دا بور کو دا او بو پا دیکی گٹ راشی نو بور والوی چه زمانگ مشیندری اس نور ناکام شوا دا بور پا خکت نزی پا دیکی گٹ راغه دا غزی پا خندق کی گٹ راغه او زمان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوچو که تاسو اس دا زندگی با سوک مخیل روڑی چه امام الانبیاء وی چه دا کودال مال راکی صحابو تیوی غاڑی تشی اللہ اکبر نارے ہوالا ددوارو جہانو سردار پا کودالا چه پا گٹ گزارو کرن یو بریخنا تینوالو تا او پاگی کی کرک راگی چو دی راگی دا اللہ پیغمبرو فرمائل چه ما تا دی کودال را بغولو سراب پا دی گٹ کی چه کم کرک راگی پا دی که ما تا دا بحرین او دا شام محلات خکارشو چه بل گزاری ورکلو نوی دا فارس محلات را تا بگی هم خکارشو او چه درم گزاری ورکنو اغا گٹ تنی وڑی لارو دا امام الانبیاء دا انبیاء دا سردار دا مٹ گزارو وی ما تا دا یمن او ما تا دا روم اغا سرسر محلات پا دے که مخی تراغ للی اس منگا او تاسم دی وقت که دعوی کهو نو دخپل پیغمبر پا غنیابت که دعوی کهو چه منگ و قادیانیز غلو منگ دا دعوی کهو چه انشاءاللہ یو وقت براشی ستا سرزمین نخو انشاءاللہ تعالی پرو رو باندی اوتو ما ملگرو نا پرون تا پوست کولو ما ویدیزه که محمود سپورٹ سوالو دیرو خلکو بوی چه دس بونا کرده ده محمود سپورٹ سوالا محمود مردار شو تاسوی جنازه لی دلی دا چا چام ندلی دلی سشو چر تلاڑو آغا خپل سنٹر تی ربوی تورا سولو کدت سر تی حمایت که نو ددیز ای جنازه ولی نو کولا ہم مسلمان نو کنا دا لالی ڈبو والدیز ای که زرگر ابل رد مردار شوی دے پی جنی لالی ڈبو والا تستولی پی جنے والے بس کلاو بوا یو خبر با کلاو کو دا لالی ڈبو والا دیز ہے کہ مردار شوے دے تاسوی چا جنازہ لی دلی دا چا لی دلی دا چر تلاڑو دیز ہے کہ غبل مردارو جاوے دو کم خوالاڑو پدی کینال روڈ قسم قادیانان اسی کی سو پا دی بابو خیل کے قادیانان اسی گی جیدہ دے مشتا پا دی شیخ ملتون کے قادیانان اسی گی دی بجلگر کے سو قادیانان اسی گی جیدہ دے مشتا دی زیدہ دی زی موبائل والدی سیٹی موبائل دی زی کے ڈسکاوری سرا قتلیم دے تا مردارون قادیانے دے لیکن دا ٹول چی مرداری گی نو تاسو بے دل تا جنازہ نوینے ولی بے نوینے زکب نوینے چی دا مسلمان ندے دا مسلمانان و مطابق بدے جنازہ ولی کئی منگ بلس کالا مخ کدا خبر کولا دیرو ملگرو با قتل چیر دا سی خو سخت ندا پکار منگ وایو سخت زکا پکار دا چی دا دی مردارانو عقیدہ دا دا چی محمد الرسول اللہ آخری پیغمبر ندے دا دی مردارانو عقیدہ دا دا چی پیغمبر عرش تا ندے تلے
د دې مردارانو عقیده ده چې پیغمبر معراج نه دی کړی. د دې مردارانو عقیده ده چې د قران آیاتونه په مرزا نازل شوی دي، په محمد رسول الله نه دی نازل شوی. د دې مردارانو عقیده ده چې د پیغمبر بیبیانې د امت مین دي نه دي د قران د قول مطابق. وای دا زمونږ د مرزا خزی چی دي، د پیغمبر خزی چی دي، د امت مین دي نه دي، وای د مرزا خزی د امت مین دي دي. د دې مردارانو عقیده ده چې حسن او حسین دا وای زما د پیزار د تسمو برابر هم نه دي. د دې مردارانو عقیده ده وای ابو هريره چې د مور چې و معاذ الله ثم معاذ الله، وای د تخپل پلار نو معلوم ده، د روایت پر دې ټوکره کې غورځوا. آیا داسې مرداران چې وي مونږ د دې خلاف هم اقدام نه کوو، نو مونږ به د چا خلاف اقدام کوو؟ سوچ پکار د لغونې خبرې ته خیر د سوچ زما خبره تاسو خپ د زړه په غوږو باندې واورئ. اوس که ماته څوک دا سوال راولیږي چې ولې لس کاله مخکې په دې مردان کې علما نو، زویم علما وو، پلیټ فارم نو، علما وو. نن کالج والا ته پلیټ فارم شته، نن سکول والا ته پلیټ فارم شته، نن دی یونیورسٹی کې چې کوم سټوډنټانو به علماو پسې کنزل کول او د کوم عقاید دهریا عقایدو، نن هغه سټوډنټان الحمدلله د ختم نبوت کارکنان دي. پلیټ فارم دی نو مونږ به پلیټ فارم نه پرېږدو. اگر چې مغربي قوتونه، اگر چې د ټولی دنیا کفر دا به دې پسې لګېدلی، ستا په وطن کې به هم ډېر خلک دې پسې لګېدلي چې دې کې دراړ راولي، لیکن کاروان دے کم د غیرو په سکنجه کې راغې تی نه ووتو ووتو، ته به کاروان نه پرېږدې، ته به کاروان سره روان یې. زمونږ کاروان سره کار دی. بل داسې داسې خلک چې هغو په یو طریقه باندې د ختم نبوت په کاز حمله نشوه کولی، اغو یو چل زده کو چې په څه طریقه به دا تحریک بدنامه و، لیکن مونږ به بدنامه ته تحریک نه پرېږدو. ما ته یو ملګری وایي چې جی دا خو ډېر اجتماعات دي، دا خو دوه اجتماعات دي. ما ورته وایم دوه سوه وشو، دوه سوه چې کوم وشو دا درته نه ښکاري. دوه سوه خو دومره لوی لوی اجتماعات وشو چې د انسانانو سمندرو پکې په 10 اکتوبر یې کومه راځي هغه به لا جدایي. نو مدل ته خو هر ورځ دې ځای بینری لګېدلی، دې ځای کې ختم نبوت کانفرنس دی، هلته دی، هلته دی، هلته دی، هلته دی. کالج والا وایي مونږ له ټیم راکوي، اسکول والا وایي مونږ له ټیم راکوي. قسم دی یو یو اسکول یو یو کالج درته په لسټ خولی شم چې په ویټنګ لسټ کې پراته دي. مونږ ورته ویلي دي چې دوه دوه نیمې میاشتې بعد به ستاسو نمبر راځي. داسې ځایونه درته خولی شم چې هغې ته مونږ دا ویلي دي چې اکتوبر کله ختم شي د نومبر اجتماعات د صوابۍ او د دیر لویر د اپر دا اجتماعات د حضرو وغیره د پنجاب اجتماعات د چنابنگر اجتماعات دا ټول تیر شي، نومبر ختم شي، هغې نه بعد به ستاسو نمبر راځي. قسم مې د پرب د کعبې وي چې په 2022 په مارچ او په اپریل کې مونږ د خلکو ټیمونه مقرر کړي دي. او د 2021 په ډایره کې مخیره کې لیکلي چې د دا ټیم شو، د دا ټیم شو، د دا ټیم شو، د دا ټیم شو. څه د پاره؟ دا ټول د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د پاره تیار ناستی، دغه د ناموس د حفاظت د پاره. کاغه بازار والے دې راشي دې زه دغه سبزی منډه والے ملګری په ویټینګ کې داغي هم پروت دي چې مونږ بدیل دا ټیم څنګه ورکو. ما د برون مردان خاص اجتماع کې حافظ صاحب بار بار وی جی او ټیم ورله په کار دی. داسې ډیر ځایونه دي. بیګا د شپې ما یارو کې یولس بجې وې، ما پسې کسان راغلي جی دی فلان کی ځای. ما د ملګرو ته ویم یاره بس دا لیکم خو نه، بیا به وعده کې راځم. نور په لسټ کې تاسو وساتئ چې په مینځ کې د کومې جلسې ټیم میلاوی کې زوب ورله ورسره به خبره داغي خلکو له هم درخواست وړو جولای به خورو ورته چې د خپل پیغمبر د ناموس لپاره راشه. اس امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم چې ګټه ټوکړې کړه، نو د پیغمبر زمانہ دا پیغمبر سره چاپیر ناس دی، د پیغمبر لاس خولی، پیغمبر پسې د جمع منس کوي، پیغمبر پسې ولاړ دی، پیغمبر جهاد میدان تزی ورسره دی،
آغا کسان یو بل توی وی اوس د کافرانو نه معاذ الله پټ شوی د کندې کنی او دی وی چې روم او فارس به فتح کوم. سوکو د پیغمبر زمانه وا د پیغمبر په چهره اطهر نظر پریوتو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم آواز په دی غوګونو اوریدو. امام الانبیاء آغا چهره اطهر چې هغې تا عرش او غیت دا سپمی او دا نور چی دے دا دا رنا ماند غرزی گی رنا ختم شی اغا محبوب پا چهر انور دا دا خلق و نظر پریوتو او دا اغا محبوب پا مجلس کی دی ناس تو اغا محبوب سر بے دا سلاس ملاول اغا محبوب سر بے معانقہ کولا اغا محبوب پا سیبا پا صف کے ولادو اغا محبوب سر بے تورو چا تکڑے و میدان کارزار کے با ولادو و غیوی وی دتا ہو گو رہی دے وی دیزا کی وی کانے سمات کو چے دے وی چے دا روم او دا فارس او دا کسرا او دا شام او دا بحرین محلات با زمانگ تا سر نگومی زمانگ دلان دی بیوی دتا دی خبرو تلا ہو گو رہی سخیال امراغ زمان خبری تا اللہ غول آغا وقت سزا ور نکڑا اللہ آغا خلق راون نیولی. ابو لہب تر دیر زمانی سردار چلی دو ابو جہل چلی دو بیا دا وقتم پا کر آغی چھے آغا ابن عبی چھے دا خبری کولا او امام الانبیاء یوزای تلاڑو خاتم الانبیاء پخپلا گوش دراز باندی سور دے چھے دا غزای تا ارہ سیدو نو دا ظالم سوئی دا ظالم وئی وئی دا پیغمبر دا گوش دراز لکہ یو خرو پاغی سورلی دا غوقی کولا قچرا وا لیکن منگو آغی تا قچرا نم نا خلو زکا چھے دا پیغمبر پی سورلی کڑی دا منگو ور تا گوش دراز وائیو نو پاغ گوش دراز چھے ارہ سیدو نو دا غ ظالم وئی دا پیغمبر دا دی گوش دراز دا خولی بوئی مالا دیر زر خراب کرو. یو صحابی ناس دے اغور توی قسم میں دے پرب دا کعبی وی دا منافق بچیا دا پیغمبر دا گوش دراز دا خوالی بوئیستا دا خوالی نخکولے دے. اس پیغمبر سر پا صف کے ناس دے پیغمبر سر مجلس کے ناس دے امام الانبیاء سر معانقہ کئی اواغ سڑے دا سی وینا کئی نو تپا نن دور کی بیاد سنے یری گی تو خو سوار لسنیم سو کال بعد دا فتنے او دا فساد پا دور کے ناس دی تو خو دا پروام اسا دا پس پس کین کین تو چرا پام سی مولانا نو طول مجمع مانا غیب اکی تو زمان خبر اخ پویا شوی کنا نو منگا او تاسو دا اس پروابا نساتو من بخپل کاز سرا تعلق وی چه آیا کاز دے امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم سدے امت دا بدا سنگ رسول وی او من بدا حشر پا میدان کے دا خپل پیغمبر دا شفاعت مستحق سنگ گرزو نن من کاز سرا ادری دو پیغمبر ناموس تا پارا ادری دو پا حق و باطل بانتا سو ما شمان نے اٹول پوئے گے چھے حق ستا ہوئی باطل ستا ہوئی اخلاص ستا ہوئی صفانیت ستا ہوئی پا دی ار سوانی تاسو یو یو کس پوئی گی نن آغا دور ندے چھے آغا دور چھے پا دی کے بھئیو سڑے دو کشی زد آغا زمانی خبر کوم چھے نن نسوار لسنی سوا کال مخ کے وا او پا دغا وقت کے زمان دا پیغمبر عجیب عجیب معجزات یو دا کان ماتی دل زمان دا پیغمبر معجزہ یو دا روم او دا فارس محلات را غرزیدل داغی معجزہ او یو امام الانبیاء پا دغا وقت کے حضرت جابر راغے جابر ورتوی چی یا رسول اللہ تاسو تا دیر لگا لگے دلی دا ما تاسو دا روٹے کڑے دا یو چیلے میں علال کڑے دے زمان کور تا تاسو روٹے لراشی. امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کم دیر عجیب شخصیت ہو دا پیغمبر دا پیغمبر شخصیت خود دوم رحمہ تیر جمعہ تاسو تبیلی ہو چھے کافر بم پیغمبر اولی دو یوزل بکی ناستون آبا پوئے شو چھے بس پیغمبر ام دادے بل سکنی شکے دے دا اخلاق و مجسمہ دا کردار مجسمہ دادا خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل ویوازی زخو گے نیم آزما دا ملگری بسکی اعلانی اکو اے خندق والو 1000 کسانو وی جابر روٹے کڑی دا ٹول رازے چی دی روٹے لورشو
حضرت جابر کور تلاڑو خو امام الانبیاء ورته یو نصیحت جابر ته وکړو، وی جابر استا کور ته روټل در روان یو، خو چې زسو پورې نیم درغلې نو پیړې به نه راکولاوې، دوړو پیړې به نه راکولاوې، او چې زسو پورې نیم درغلې نو د خپل کټوې چې کومه تا په انغری باندې اخې داغې نه به سر نه اوچتې، دا اجازت درته نشته. جابر کور ته لاړو، ښځې ته وایي، ښځې وایي عجیبه غوندې کاروش، بیبی ورته وایي څه چلوش، وی ما نبی علیہ السلام ته وایي چې تاسو زما روټۍ له راشي، وی هغه 1000 صحابو ته وایي چې ټول راځي جابر روټۍ کړې ده. ښځه ورته وایي، تا ورته ووایي چې ما ګورې یو چیلی دی صرف تا له مې روټۍ کړې ده، وی او ما ورته ووایي چې ګورې صرف تاسو له مې روټۍ کړې ده، او یو چیلی مې حلال کړی دی چې تاسو روټۍ په مړه خېټه باندې وخورې. وی بیا، وی نبی علیہ السلام بیا هم خلکو ته اعلان وکړو چې ټولو له جابر روټۍ کړې ده. بیبی ورته څه وایي؟ ګوره په دغه وخت، په دغه یو وخت کې دوه قسمه شخصیات شته. یو شخصیت هغه دی چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خبره واورې، دا د ګټ د ماتولو په وخت کې، نو هغه وایي چې دته وګوره معاذ الله ثم معاذ الله، اوس د کافرانو نه پټیږي، خندقونه کنی، او دی وایي چې موږ به دا ټول فتح کوو، نو تاسو دته لا وګورئ. او په دغه وخت کې یو زنانم د جابر په کور کې ناسته، د داغې ایمان ته وګوره. هغه زنانه څه وایي؟ ورته وی خاونده، جابره ته امام الانبیا ته دا ویلي وو چې صرف تاسو له مې روټۍ کړې ده، وی او ما ویلي وو، وی د هغې نه بعد م امام الانبیا صلی الله علیه وسلم دا اعلان کړو، وی او د هغې نه بعد اعلان کړو، وی پھر تو الله جانے اس کا رسول جانے ہمیں کیا پرواہ. اس کو اللہ پوئے شاید آغا رسول پوئے شاید جب اخبل اعلان کرے دے، نو دا امام الانبیاء کرے دے. او رب فرمائی چی ما ینتقو عن الہوا ان هو الا وحی یوحا، اللہ فرمائی چی زما محبوب دا زان نا یو خبر نکی، بلکہ آغا خبر کئی کما چی دا عرش برین وحی راش. سیاب جابر پہ انتظار دے، خزے ریگ دی ریگ دی، تو استاد یوم المل روٹے کرے دا، او 1000 کسان پتا راغ لغ روٹے خریدا بسن گئی، خزے ریگ دی، جابرم بس دغه سی ولاړ دی. خاتم الانبیاء صلی الله علیه وسلم را رسیدو، په دغه ځای کې روایتونه دوه درې دي، او ټول په عجیب و طرق باندې امام بخاری را غستی دي. امام الانبیاء صلی الله علیه وسلم ورته ارشاد و فرمایلو، یو کس به روټۍ نه پخی وي، یو کس بلم را وغواړی، ځکه چې خلک ډیر دی چې زر زر پیړۍ جوړیږي روټۍ پخیږي، نو بس جوړ بل زنانې را وغوښته یا نارینه راوی وی چې پیړۍ شروع شوي جوړیږي روټۍ پخیږي او تقسیمیږي، او د روټو په پیړو باندې هغه سادر ما هغسې پروت دی، پیړه تې راوباسي، پیړه تې راوباسي، پیړه تې راوباسي، په حساب کې هغوی 10 پیړۍ جوړې کړې دي، 15 جوړې کړې دي، خو پیړۍ راوباسي، پیړۍ نه ختمیږي. او په دې روایت کې یو بل روایت دی، دوه روایتونه چې یو ځای کې، نو یو روایت دا دی چې د جابر ښځه چې وه، نو هغې دغسې سر ایښی و، لیکن دغه وخت کې امام الانبیا څه چل وکړو؟ خاتم الانبیا صلی الله علیه وسلم خپل لعاب دهن داسې کړل، د پیغمبر لعاب دهن، او د پیغمبر لعاب دهن داسې و، مونږ او تاسو توکاڼي توکو، زمونږ پلار توکاڼي و توکي، مونږ هغې ته لاس نشو نیولی. امام الانبیاء توکانی توکی صحابه او پاغي چور جوړ کلا سونه ورته نیولې، او چې د کم صحابي لاس تا د توکانو یو ساس کې ورسې، نو غیزر په مخ راکاږي. سبحان الله، حتی کې زما پیغمبر صلی الله علیه وسلم راوی حضرت علی دی، امام الانبیاء چار اندام کوي، وبراغلی صحابه تپوس کوي څه چلې، خاتم الانبیاء نن بهر چار اندام کوي، صحابہ زر ټول راغون شو، خاتم الانبیاء وای ولی راجمه، یا رسول الله برکت د پاره راجمه. امام الانبیاء چار اندام کې، هر صحابي هغه وبو ته لاس نیسی په مخ راکاږي، هر صحابي یو چور جوړ شار یو راضی هغه وبو په مخ باندې راکاږي، چې ډیر لو یو که زمونږ د پښتو ژبه کې وای نو غوبل ورته مونږ وایو، داسې غوندې انداز جوړ شو، لیکن غوبل د صد پاره د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بدن باندې ټچ شوی اوب، هغه چې لاندې راځي نو هغه اوبه صحابه ځمکې ته نه پرېږدي شي. سه صحابه پاتې شو، هغې ته اوبه میلاو نه شوې،
هغې چې وکتل چې په ځمکه باندې اوبه توی شوي دي پریوتي دي خټې جوړې دي هغه صحابه و هغه خټې راغونډولې په مخ باندې مګلې چې دا زموږ د پیغمبر د لاس مبارک د بدن مبارک نه بیدلې اوبه دي د امام الانبیا په بدن راښویدلې اوبه دي نو په دې کې به ډېر برکت وي هغه خټې راواغستې په مخ او په سر او په خوله باندې مګي خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم تکانی تکی صحابہ راجہ مری ار سڑی تکانو تلاس نیولے چے چا لاس تا تکانو ساس کے رازی اگا سٹی ہو پا مخی راکا گی امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم دا سے مجلس کی تشریف فرما دے بدن باندے خوالا راغلا خوالا پا بدن رازی صحابہ سر آگا زمانے کے کم قسم بوتلی دی دا غیر آبی ذکر ندے کڑے ارس دی ورسرا خو هر یو راضی امام الانبیاء په دې ځای خوله ده داسې اړمی هغه خوله هغه بوتل کې اچي په بدن ده په کم ځای باندې خوله ده هغې باندې هغه بوتل راکاږي او هغه خولې ځان سره راجمع کوي راوی وایي ما دې تپوس وکړو چې دا څه د پاره وایي چې کله د اختر په موقع د جمعې په موقع باندې موږ کله عیدګاه ته ځو نو موږ د عطرو په ځای به دا استعمالو په ځان بې لګو استاد سوچ وکړئ چې د چا پیغمبر داسي چې دا ما حسن د پیغمبر په اعتبار د بدن یا طهر سره بیان کو دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه حسن چې په اعتبار د بدن اطهر سره دی په اعتبار د اخلاقو په اعتبار د کردار په اعتبار د سیرت هغه جدا دی ما په اعتبار د صورت د محمد رسول الله بیان کړو چې اعتبار د صورت د محمد رسول الله دومره عجیب چې داغه د خولې مبارک نه عطر جوړیږي امام الانبیاء توکان خلق په مخ باندې راکاږي چار اندام کې اعلان دی وب بهيږي هغه خلق په مخونو راکاږي او چې کمی وبلان دی په ځمکه باندې بهيږي هغه وب هغه خټه را جمع کوي او په خپل مخ باندې راکاږي دغه خلقو د محبت ته مثال ورکول شي مونگ مثال نشور کو لے مونگ نقش قدم پی جنو صرف نقش قدم پی جنو خپل پیغمبر ناموس تا پارا جنگ کو خپ میدانے کو خپ کولاوے کو او انشاءاللہ دا مو یقین دے چی روز را روانا دا اغه ورځ را روانه ده چې ان شاء الله څنګه ستا په ډیسټریکټ کې نن د قادیانی پراډکټس نشته نو ستا په ډیسټریکټ کې وقادیانی منخکاری ان شاء الله پراپرټي به ختميږي دکانداری به ختميږي حتی کې زد مارکیټونو نمونه نه اخلم ستا په یو یو مارکیټ کې په 2010 کې 1500 رساله بد قادیانانو چلے دے او کلاو بد چلے دے خلقو باغستی او کتے بے استاد بازار نہ تپوسو کا پدے مردان پا ڈسٹک کے پا جماعتنو کے علماء کرام و تبا دا قادیانانو باقیدہ خطون لفافے رات لے مالی دلی دی ماتا علماء خولی دی چماتا دا قادیانانو خط را گلے دے باغی کے فیسلٹیز باغی کے آفر سسنو باغی کے لیکن اللہ پتا کہ یو جس پیدا کرو تحریک دی چالو کرو دا غار سیز اغ خطونا اور رسالے بے سکے چھ انشاءاللہ دا قادیانی دا کمپنی یو پراڈکس بمستا پا مردان کے نی چلی گی انشاءاللہ یوٹیلیٹی سٹورز کے شتا بازی سمرے یوٹیلیٹی سٹورز چی دی سوز علی ہوئی چی دے مونگ بس خبری کئی فائیار با پیو کزم ستا پلار درا باندے فائیارو کی نرشا بگت لیں گے خو انشاءاللہ وقت را روان دے وقت در کو ختم کدا وقت در کو ختم کا نہ ختمے زی پزور در باندے قانونن نشم ختم ہو لے حکوم به انشاء الله تعالی دا سی عزم کئ چې ته په روپۍ یو سیز ورکې بلې په سل ورکې هغه نه به اخلي غستا مردار نه به نالي انشاء الله قوم بکل کیږي په دی باندې ځکه چې ماته هغه وخت را یاد دی چې رائے شماری وشوه په ټوله دنیا کې ستا پاکستان دا په ټاپ باندې د قادیانانو د پراډکټس په خریدارۍ کې پاکستان په ټاپ وو بیا ور بسی چې دنو په پاکستان کې کی پی کے پټاپ باندې ما تاسو تارس کړو
انڈیا چینل کولاو کزی نیوز یا ٹی وی نائن بھارت وش یا دا ہندوستان دا غیب پلیتان و عجیبا عجیب اسٹیشنی دی او ٹول رس پہ غل خوراک کش پاکستان خلاف زہر استعمالی منگ غیتا موائیو منگ کمزوری مگنی او منی منگ زورور منگ زورور منی الحمدللہ او یوم منگ دی ایمان پا طاقت مضبوط انشاءاللہ پاگی کی غیدا وی چی دا پاکستان پا سرزمین باندے پا کے پی کے کے پا ٹول دنیا کے چی پا ٹاپ مذہبی اعتبار سر مضبوط خلق دے نوگا کے پی کے کی دیش دا دا انڈیا دا ٹی وی رائے دا او عجیب خبر دا وی چی پا کے پی کے کے دا قادیانی پراڈکٹ زیاد چلے دو او بیا پا کے پی کے کے باجوڑ پا ٹاپ باندے ہو الحمدللہ استاسو دی ملنگانو دا وطن دورا اکڑا پخپل صوبہ کی کلے پرے نہ خودو بانڈے پرے نہ خودا غرے پرے نہ خودو داسی داسی زیون او پاسونو بورتا سفر ورتا بدل پیادہ سفر بوی خپے بہ ادری دی عادت نو ادری دل با بیا بتل بیا بہ ادری دل بیا بتل دشمنے راغلے تربگنے راغلے پکی خلقو حملے اکڑے ار سر آغلل لیکن ار صفاش فاشو نن الحمدللہ چی پر طول دنیا کے اعلان کی گی نستا کے پی کے پر زیرو باندے دا قادیانی پر پراڈکس کے دے عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت احسان ہو عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت احسان کڑے دے ان کے یو سڑے وی عالمی مجلس سکڑی دے عالمی مجلس انشاءاللہ من بچے بچے چی دا قیدی نا خبر دے ما ملگرو دا خبر کولا من کراچے تلاڑو قسم دے دارلوم کراچے کی من مازیگر من زکڑو حضرت الشیخ شیخ الاسلام مولانا تقی عثمانی سے حفظہ اللہ تعالی اللہ دے عمر دراز ورکی منگوی غیسر من ملاقات مشی مازیگر من زبالتو کو ما سر مولانا عباد اللہ کاکا خیل سے بو اور سر مولانا عبدالحد سے بو چکل منگا منز اکڑو مازیگر منز اس دا مازیگر چھ سنگ جمع ہوشو اس دے طلباؤں منڈ اکڑے نو طلباؤں منڈ اکڑے منگا چھ چل لے گا برنڈے طرف تا ٹولو دوا تم سکنی ساری گی خیر دعا ہوشو غلوی جماعت تے غلوی دنیای بزرگونو طلبا دی علتا چھ منگا لاغ برنڈے تا لڑنو یو درست جوڑ شو سلامونا کئی نو زسان سرم حیرانو چھ یہ ملنگ ترا غلی دا کمزنے تا چاو پی جاندے سنگا تا سر دا خلق والی ملاوی گی کہ زمان پا غا سیکورٹی فورس باندے پی جاندونو اغم منگ دا گیٹ نا باہر پری خوال تا قانون داو مولنا عباد اللہ کا کاخیل تا غا شیخ الحدیث سے وی چی دا دل تا وی شیخ الاسلام سے برا غلی دا غور توی نزمان دا مردان شیخ الاسلام را غلی دا خاندلی اشیخ سے ملاو شو ما تیوی دا خلق دا طلبا مار دوی جی دا طلبا چی دینو دا پا ختم نبوت و پاقی دا اہل سنت والجماعت دا علماء دیوبن پاقی دا مین دی چکل دی پا دی عقیدہ مین دی نو چونکہ دا غا عقیدہ زبا یانوم نو کی دیشی پا دیو جماع سر محبت ساتی کدارلوم فاروقی تلاڑو قسم دے کلاسون طلبا و پریخی و داواز باوٹسٹول اوری ہم کگلشن عمر تلاڑو کمنگا لکال تا چھ کمی کمی مدرسی تا منگا لارو منگ ملیر مدرسہ کے سخت پابندی دا بینول ٹاؤن شاخ رے بینول ٹاؤن تا کلارو بینول ٹاؤن شاخ رے قسماتا داغی اگر نگران چھ اکم دا مطالعی تکرار ہم ادا سے چل لے مورتے میں ادا من ختم نبوت والی ادا چل لے بل سنیشتا خیر زر کسانو اغا خوراکو کڑو آغا روٹے و آغا ترکاری 1000 کسان و آغا وخی اوپڑے آغا نہ ختمی دے چھ کل ٹول خلق ختم شنو آغی تے سر لرکنو امام الانبیاء فرمائل کدا سر دے دے کٹوے نہ نو لرکڑے تر قیامت پوری بدے کٹوے کدا آغا خوراک جاری ہو سو چکے تاسو استاس شخصیت او داس شخصیت سر زما استا محبت نہیں کم دا چھ محمد الرسول اللہ ویلشی دا سی شخصیت دا پارا منگ اخپل وینا نا قربانو کم دا چی محمد الرسول اللہ ویلشی دا سی شخصیت دا پارا منگ اخپل جان مال حال اولاد دا ہر سا دا قربان عظم نکو کم دا چی محمد الرسول اللہ ویلشی چا دا پارا بے کو مڑا پا پولا خطاسو طولو مر جگڑے اکڑے پا دکانم طولو مر جگڑے اکڑے پا جماعت کم طولو مر جگڑے اکڑے جماعت کی دا پکے بلگی دے بنا لگی
دا صف بدی زیوی ادا بنی دا فلان کے بجا نماز خورے ادا بنو خورے مڑا زمون ستا زدا جگڑی جگڑو کپ محمد رسول اللہ جگڑو کپ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دخبل پیغمبر دا ناموس دا پار ازان وقف کا بس ماب خبر پوئی گی گنا اللہ با دی زندگی کی برکت واچی اللہ با دی پا اولاد کی برکت واچی منگ دی باز زیونو تور شو نو داغی کثیر تعداد دا مشرانو می خدا ما شمانی ٹول راوستی ما بل رضی اوزائی کی اس علیوان سواتو کرکو دی لکی مروتو کم زیو خوش پوا نا وقتا داغی کیو لکی مروتو او دو انسانانو سمندر و ختم نبوت اجتماع وا او دا سی مکویٹا کشپی یو بجوا او یو اجتماع وا او دنیا وا پاقی کی خو پکی دیر شی ما شمان همو نو ماغ خلقو تاوی مای پیمانی را تاو ای چستاسو دا ما شم دا ما خام مند نبات تا بہر پریدی نی پریدی اس دے ختم نبوت اجتماع را غلی دے مدرسے تر آغلے دے جماعت تر آغلے دے دا دا مورم پارام ناس دا دا پلارم پارام ناس دے ویچی بچے میں دا ختم نبوت اجتماع کی موجود دے بچے میں مدرسہ کی موجود دے بچے میں پا جماعت کی موجود دے نو دا زمنگا پا اعتبار دا دنیا سارا دا دا امن زیہوم دے خو کبدی کہ منگا مامون نشو او منگا پاکی لارو سینم اشلے دا سرم سورے سورے شو مرم کٹ شو نو بیام جنت تزو دادا سی قیمتی زیدے دادی قدر ہو گئی ازان نن کدی زیدہ سو ناسی ہے دادی خپلی ناس دی قدر ہو گئی داستا پا کوشش ندا تب کوشش کے اللہ بفضل نوی خپی با دی ادری گی بل خواب روان شی دادا اللہ فضل لے چکی نو لے دا پیغمبر دا ناموس دا تعفظ دا پارے در لے ارادے جوڑی کڑی توفیق درک بڑی خوشحال ہو سے اسی دا